مین پتا یم صنم کنه مین پتا یم صنم کنه نازونه ځکه خو دې وړم کنه دا چې له خپلو سترګې نه اړوم دا چې له خپلو سترګې نه اړوم حسن پرسته خو زه یم کنه دا چې له خپلو سترګې نه اړوم حسن پرسته خو زه یم کنه او لا مې په ځیر ځیر در کتلي نه دي لا مې په ځیر ځیر در کتلي نه دي لږ صبر وکړه ښکل یې ځمه کنه چې د معاش خو هم څه فکر وکړم چې د معاش خو هم څه فکر وکړم دومره مې پرېږده د یار غمه کنه او نورو شرابو باندې څه کومه نورو شرابو باندې څه کومه دا ستا د سترګو شراب څکمه کنه نورو شرابو باندې څه کومه جان صاحب دا ستا د سترګو شراب څکمه کنه او سترګې دې نن د شرارت ډکې وي سترګې دې نن د شرارت ډکې وي جانانه زه پرې پوهېدم کنه او مهرباني سترګې دې نن د شرارت ډکې وي جانانه زه پرې پوهېدم کنه په خوږ نظر چې دې راوکاته نن په خوږ نظر چې دې راوکاته نن زه دا احسان خو دې منم کنه دې نظم عنوان به تاسو ته په اخره کې پته ولګي چې دا څوک دي دا د رنګونو جهان دا د فکرونو دریاب دا د رنګونو جهان دا د فکرونو دریاب دا د ژوندون زمزمه دا پیمانه د غزل دا د نظمونو ماهر دا د شعرونو دنیا دا د نغمو شاهزاده دا د سندرو استاز دا د قلم خاپیره دا د سازونو آهنګ دا لکه ستوری روخان دا یو شاعر او ادیب د بنډارونو ښکلا یو روخان فکر انسان یو عزتدار بنده د سور او تال خزانه د احساسونو شاعر د حسرتونو شاعر د سوز دردونو شاعر د سرو ګلونو شاعر یو انقلاب د وطن د سرو ورونو شاعر د زنځیرونو شاعر د زندانونو شاعر د ارمانونو شاعر د ښایستونو شاعر دغه د واوا حقدار د کمالونو شاعر د خو وختونو شاعر د کتابونو شاعر خو وزندار شاعر د خو لفظونو شاعر زه یو کمزور انسان د دې په ذوق او کمال د دې په شان او شوکت د دې په رنگ او جمال د دې په زړه او ذهن د دې په فکر او خیال د دې په ژوند او زیار ډیر څه لیکلی نشم ډیر څه ویلی نشم لنډه به دا ووایم زمونږ په زړونو کې به وي تل تر تله ژوند دی زمونږ د زړونو درزه دغه استاد محترم دغه ژوندون د ادب دغه ځیګر د خزان سایل زمونږ سایل سایل د زړونو سایل